بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمنو محصلینو، هیله ده چې جوړ به یاست. زه محمد محمدي د کمپیوټر ساینس پوهنځي استاد د پنځم سمستر لینکس اپریټینګ سیستم تاسو ته د همدغه ویډیو له لارې تشریح کوم او واضح کوم. هیله مند یم چې د پام وړ مو وګرځېږي. د نن ورځې په درس کې موږ تاسو د لینکس تاریخچې ته لنډه کتنه کوو، د لینکس ډولونه په لنډ ډول تشریح کوو او همداسې د اوپن سورس سافټویر ځانګړتیاوې وایو. هیله ده چې ویډیو تر پایه راسره وګورئ. راځو د لینکس تاریخچه، دغه سپین ږیری کس چې تاسو وینئ دا ریچارډ سټالمن دی چې په 1983 کال کې غوښتل د اپریټینګ سیستم یو ډول رامنځته کړي چې لینکس ته ورته وي. نو د دغه کار لپاره د ګنو پروژه را شروع کړله. ګنو په خپله د اپلیکیشنونو یو مجموعې ته وایي یا د سافټویرونو یو مجموعه ده. دغه پروژې دپاره د یو کار چې وکړي هغه د جی پی ایل لیکل وه. جی پی ایل جنرال پبلیک لایسنس دی، یعنی ټول کسان کولی سي چې د دغه پروژې څخه په مب ډول استفاده وکړي. د کار وکړي او د ګنو کرنل یې جوړ کړي. دغه کرنل په نامه یاد سو، خو په 1990 کلونو کې په بازار یا مارکیټ کې ډېر سافټویرونه موجود وه تر څو اپریټینګ سیستم د هغې لارې جوړ سي. نو د هورډ کم کرنل چې و هغه د خلکو هغه توجه څخه لرې پاته سو. بالاخره هغه د ناکامۍ سره مخ سو او په دې سره د ګنو پروژه نیمګړې پاته سوه. په 1985 کال کې انټل کمپنۍ کمپیوټرونه بازار ته وړاندې کړل چې هغه د 380 سیریز نمبر و او X80 مایکروپروسیسر یې درلودی چې 2 بیټه و. میموري منیجمنټ یې د پیجینګ له طریقه ترسره کوئ. دغسې د AT&T لیب چې دغه لیب د طریقې څخه سی هم جوړه سوې ده. دغه لیب څخه د مورس باچ په 1988 کال کې د یونیکس اپریټینګ سیستم ډیزاین مارکیټ ته وړاندې کړي. دغسې په 1980 کال کې د انډریو ټیننبم د علمي کړنو دپاره د یونیکس ته ورته یو اپریټینګ سیستم جوړ کړي چې د مینکس په نامه یې دی. د غوښتل چې خپل د ټکسټ بوکس چې هغه د اپریټینګ سیستم ډیزاین اینډ امپلیمنټیشن په نامه و، د تشریح په برخه کې د مینکس څخه استفاده وکړي. مینکس اپریټینګ سیستم اوپن سورس و، یعنی سورس کوډ یې هر چا ته د لاسرسي وړ و، خو په هغه کې د تغییر او بیا جوړولو محدودیتونه لګول سوي وه، یعنی نه بیا چا تغییر پکې راوستی سوی نه اپډیټولی سوی. مینکس اپریټینګ سیستم 14 بیټه دپاره ډیزاین سوی و. د 2 بیټه چې په هغه وخت کې ارزانه وه، مشهوره وه، مخ په زیاتېدو وه. د انټل کمپنۍ جوړ شوي کمپیوټرونه وه، د هغه دپاره د کار وړ نه وو. او په 1990 کلونو کې سوداګریز اپریټینګ سیستمونه رانیول د یو شخصي کمپیوټر دپاره ډېر ګران وه او خلکو نه سوی کولی چې دا ترلاسه کړي. نو دغو ټولو فکټورونو ته په کتلو
د ټروولډس دې ته تشویق سو چې خپله پروژه شروع کړي. د په خپل کتابونو کې ویلي دي چې که چیرې ګنو هورډ او یا 380 BCD کرنل موجود وای نو ما به دغه نوې پروژه نه وای شروع کړې. دغه عکس چې تاسو وینئ دا د لینوس ټراولډس په نامه د کمپیوټر ساینس پوهنځي یو محصل دی. یو محصل و د هیلنسکي په پوهنتون کې په 1991 کې د یو پروژه شروع کړل چې هغه پروژه وروسته د لینکس د کرنل په نامه یاد شول. د دغه کوډ او سافټویر یا پروګرام د هغه د هارډویر لپاره د داسې هارډویر لپاره جوړ چې د خپل کوډ د داسې هارډویر لپاره جوړ کړي چې د اپریټینګ سیسټم پورې ارتباط ونه لري، ځکه د غوښتل چې د خپل نوي کمپیوټر فنکشنونه د خپل نوي کمپیوټر فنکشنونه د 380 پروسیسر سره یو ځای وکاروي. نو د خپل پروژه د مینکس او ګنو سی کمپایلر له طریقې ډیولپډ کړل یا جوړ کړل. د ګنو سی کمپایلر تر اوسه پورې هم د لینکس لپاره ښه کمپایلر دی، خو ځینې نور کمپایلرونه هم جوړ شوي دي لکه انټل سی کمپایلر چې د لینکس لپاره ښه کار. ټروولډس په وینا لینکس په 1992 کال کې هغه وخت ډېر مشهوره سو چې د ایکس وینډو سیسټم لینکس ته د اورست زیمبروسکي لخوا وړاندې سو چې لینکس ته اجازه ورکول سول چې د جی یو آی یا ګرافیکل یوزر انټرفیس څخه استفاده وکړي. په دا وخت کې لینکس اپریټینګ سیسټم په نړۍ کې ډېر مشهوره سو. لینکس پروژه چې کله تکمیل سول نو لینس بینډیټک ټروولډس د سویډني اخبار له طریقې څخه یو پیغام خپور کړي چې دا پیغام یې دلته تاسو وینئ. په دې پیغام کې د لیکلي وه چې زه یو مفت اپریټینګ سیسټم جوړوم یوازې د شوق په خاطر. دا یا دونه پروفیشنل به نه وي لکه ګنو چې د 380 لپاره و. دی وایي چې دغه پروژه ما د اپریل څخه شروع کړې ده او اوس آماده ده. زه د خلکو فیډبک ته به تمه یم چې زما پر دغه مینکس باندې ورکړي. ځینو نو دا هم ویل چې ستاسو پیشنهادونه به زه ټوله تر غور لاندې ونیسم، خو ستاسو سره وعده نه کوم چې زه به هغه ټوله تطبیقوم. نو کله چې دا پیغام په ورځپاڼه کې خپور سو نو ریچارډ سټیلمن جواب ورکړی او درته ویل چې زما د ګنو پروژه به د لینکس دغه کرنل سره یو ځای کړو او د دې څخه به یو اپریټینګ سیسټم جوړ کړو چې بالاخره دوی په دې وتوانېدل چې لینکس اپریټینګ سیسټم رامنځته کړي. لینکس اپریټینګ سیسټم په دې ترتیب سره رامنځته سو. لینکس اپریټینګ سیسټم د مختلفو غوښتنو پر اساس په مختلفو شکلونو کې جوړیږي ځکه چې هغه اوپن سورس دی. پر اوپن سورس به وروسته بحث وکړو. لومړی راځو لینکس ډیسټریبیوشن. ډیسټریبیوشن په خپله څه ته وایي؟ ډیسټریبیوشن په خپله یو اپریټینګ سیسټم دی. کله چې دغه اپریټینګ سیسټم د یو ګروپ سافټویرونو سره یو ځای سي او یو ډول یو وظیفه ترسره کړي نو دغه ته موږ تاسو لینکس ډیسټریبیوشن ویلی شو. د مثال په ډول زه غواړم چې د برقي سمنالاتو لپاره کار کړم نو دغه لپاره موږ تاسو
WRT په نامه یو لینکس ډیسټریبیوشن لرو یا د پرسنل کمپیوټر هم دپاره کارو د لینکس منټ په نامه یې موږ کارولی سو یا مثلا د سوپر کمپیوټرونو دپاره موږ کارو د راک کلاسټر ډیسټریبیوشنونو په نامه موږ ځینې ډیسټریبیوشنونه لرو هغه کارولی سو راځو ځینې باینري ډیسټریبیوشنونه یې دلته په لنډ ډول بیانوو لومړی ډیبیان کورنۍ ده چې د اوبنتو کې اوبنتو ایکس اوبنتو منټ او ایډي اوبنتو څخه عبارت یو نور هم پکې شته د پیډورا په برخه کې ریډ هات لرو سنټوس لرو ریکل لینکس لرو ساینټیفیک لینکس لرو اوپن سوزي په برخه کې سوزلی لرو او سلکویر لرو همداسې د سورس بیس ډیسټریبیوشنونو په برخه کې پنټو لرو سایبن لرو کروم اوس لرو او د ارک لینکس په برخه کې منجرو په نامه یو لینکس ډیسټریبیوشن لرو لومړی دغه څلور پوښتنې د اوپن سورس سافټویر په برخه کې موږ دلته مطرح کړي چې لومړی څه پوهیږئ چې اوپن سورس سافټویر څه معنا لري داسې تاسو کولی شئ د وینډوز اپریټینګ سیسټم سورس کوډ ته تغیر ورکړئ یا سکیورټي خپل په طبیعت جوړه کړئ او یا هم دغه وینډوز اپریټینګ سیسټم راکشنۍ کې څونه چې تاسو یې غواړئ د دغو پوښتنو جوابونه له تاسو څخه غواړم ګرانو محصلینو هیله ده چې د دغو سوالونو جوابونه د ګوګل کلاس روم له لارې راسره شریک کړئ راځو اوپن سورس ډیفینیشن ته راځو اوپن سورس سافټویر ډیفینیشن د لینکس په برخه کې څنګه دی لینکس وایي یو داسې رامنځته کړی دی چې هغه جوړونکو ته اجازه ورکوي چې په اپریټینګ سیسټم کې چې څنګه دوی غواړي په څه ترتیب دوی غواړي د کومو سافټویرونو سره غواړي دوی هغه کې تغییر راولي او د هغه څخه د خپلې خوښې استفاده وکړي دغسې د اوپن سورس تر ټولو اصلي هدف دا دی چې سافټویرونو سورس کوډ موجود وي او دغه سورس کوډ د او اس آی له طریقې څخه تعریف سوي یا منل سوي دغه لپاره ځینې اصول او قوانین دلته لاندې موږ ذکر کوو ستاسو توجه غواړم د اوپن سورس سافټویرونو ځانګړتیاوې پری ډیسټریبیوشن یعنې موږ تاسو کولی شو چې مفتی ترلاسه کړو سورس کوډ دی چې موږ تاسو کولی شو په سورس کوډ کې تغیر راولو سورس کوډ یې ترلاسه کړو ورک دی په هغه کې موږ تاسو کولی شو چې تغیر راولو اپډیټ یې کړو دغه اپډیټ سره یو ځای موږ تاسو نورو خلکو ته وسپارو دغسې موږ تاسو کولی شو چې دغه اوپن سورس سافټویر تغیر پکې راولو دغه اوریجنل پروجیکټ نیم یا ورژن یې ورته تغیر کړو د خپل لایسنس سره یو ځای بل چاته ورکړو دغسې نو ډسکریمینیټیشن اګینسټ پرسنز او ګروپس یعنې د اوپن سورس سافټویر یو بل ځانګړتیا دا ده چې ټولو ته په یو ډول سره سافټویرونو ته اجازه شته د اوپن سورس سافټویرونو ته اجازه شته او سورس کوډ ته اجازه شته یعنې هر څوک کولی شي چې د اوپن سورس سافټویر سورس کوډ ته لاسرسی ولري او د خپلې خوښې استفاده ورڅخه وکړي موږ تاسو کولی شو چې هغه پروجیکټ چې تاسو جوړوئ د اوپن سورس سافټویر یو بله ځانګړتیا دا ده چې موږ د اوپن سورس لایسنس یو پروژه نسی د یو پروژې مخه نسی نیولی چې ته دغه سورس کوډ مه کاروه په دې خاطر چې تاسو سوداګریز یاست یا تاسو په یو چا پورې مربوط یاست که څه هم دغه کار د سافټویر پرووایډر نه خوښیږي یعنې هدف یې دا دی چې که چیرې تاسو د یو پروژې یا د یو سافټویر سورس کوډ ترلاسه کړئ هغه د خپل یو پروژې سره یوځای کوئ یعنې تاسو څوک نسي راګرځولی چې ستاسو پروژه خو سوداګریزه پروژه ده تاسو باید پیسې ورکړئ هغسې ډسټریبیوشن اف لایسنس چې د دې څخه هدف دا دی چې هیڅ
لایسنس ته هیڅ یو اضافه لایسنس ته ضرورت نشته. یعنی ته ضرورت نه لرې چې بل لایسنس واخلې چې کله ته دغه اوپن سورس سافټویر ترتیب کړې، اپډیټ کړې، جوړ کړې او بیا ته غواړې وویشې. یعنی په اوپن سورس سافټویرونو کې که چیرې تاسو سافټویر جوړ کړئ او دغه سافټویر غواړئ په بازار کې خرڅ کړئ، څوک نشي کولی چې ستاسو څخه د دغه خرڅولو په برخه کې د لایسنس غوښتنه وکړي. یعنی تاسو هلته ازادي پیدا کولی شئ. نو زموږ ستاسو درس تر همدې ځایه پورې و. په پسې سلاید کې به تاسو کورنی کار لرو چې همدغه کورنی کار در سره په نظر کې ونیسئ چې باید ترسره یې کړئ. مخکې هم کورنی کار مو درلودی او دغه هم لرو. تاسو دا ځینې 4 سواله دي، دغه 4 سوالونو ته جوابونه ولیکئ او د ګوګل کلاس روم له طریقې زما سره شریک کړئ. مننه. کور مو ودان.